السلام علیکم درنوندونکو، هیله ده چې آرامه او خوشحاله او سوکاله اوسیږي، او تر دې دمه مو هم ورځ په ډېر خوشحالۍ سره پیل کړي اوسیږي. نو لکه څنګه چې پوهیږي، د پخلي خپرونه پیل شوه. زه او زما ګران همکار حشمت ستاسو په درانه چوپړ کې سو. هیله ده چې تر پای شي زموږ ملتیا وکوي، او هر قصه چې موږ په خپرونه کې تاسو لپاره یې پخوو، تاسو هم شي کولی په ډېر اسانه توګه باندې ځای کوي او خپل کورونو کې بیا خپل ځان لپاره پخه او یا هم تیار کړئ. نو حشمت جانه سلام شو، په خیره مهربانی. با تقدیم و سلام و خسته نباشید خدمت تک تک شما بیننده های عزیز، امروز در برنامه خواستیم که سلات تخم آماده بسازیم. نیرخنو دده اړین تو کې به ورسته راته وای، اوس به هم خپل میلمه معرفی کو. آیا پویږه چې نن په خبرن کې څوک میلمه ده؟ بله بله، خو می فهمیم یک شاعر محبوب ما که او را همکار ما براتون معرفی میکنه. خو اول تو میمونه معرفی میکن یا ما مواد لازم را؟ نه، اول با میلمه معرفی کو، ورسره لغنه ته بیا دا اړین تو کې وای. بله دوستان، لکه څنګه چې اشمت مونږ ته ویلې، نن هم په خبرن کې را سره یو شاعر میلمه دی، ګل ملا همکار، تنزیه شاعر. دې زات سړم شو، په خیر اغلی، خوشاله اوسی. د شمشاد نړیوال تلویزیون درنو لیدونکو او کارکونکو قربانی خوري تاسو ته، او پخلی والا آشپز ته، او نور ټولو هیوادوالو ته سلامونه ډالۍ کوم. علیکم السلام. نو اوس به هم اشمت راته وایي چې کوم کوم اړین توکي دي. بله، مواد لازم است جواری، ماینوس، چپس، پیاز، رومی، بادرنگ، همچنان تخم. نیرخانو اشمت، فکر کوم چې دومره ډیر زیات وخت به هم نه نسی، ځکه چې تبان سلات په ډیر لږ وخت کې تیاریږي. نو ته دې هم اساسه کارته پیل کړه، او که چیرې بیا ضرورت شي نو زه به تاسو ته سره کومک وکم. بله. ای پلاو ای دلبر شیرین من، واه واه، ای پلاو ای محواشی دیرین من، رونق خان غریبان نیستی و به دندان یتیمان نیستی، از برای ما غریبات و تیا گشته آخر نمیدانم چرا مونگا پلاو داسی خرو. دیر خنو دا خود دیر سخت خواندار پلاو بایی پا دست شایری سر خواند با اوکی. منه نکم. نو هشمت که رتوی چه سنگ دیوال شروع که دا چه بادرنگ بای توتا کی؟ ایره بایی خاطر آماده میسازیم. اگر چی بعضی کسا هستن که از رومی و بادرنگ استفاده نمیکنن، ولی ما در قسمت پایین از این سالات خواستم که از این بادرنگ و رومی هم اضافه کنیم، به خاطر از اینکه سلات ما هم مزه‌دار میشه و هم خوبش میشه. به او خاطر اول بادرنگ و رومی را توته میکنیم و در قسمت پایین قاب مندازیم و آماده میمانیم، بعدا دیگه سلات ما را آماده میسازیم و بالای امی بادرنگ و رومی علاوه میکنیم. ډیر ښه. نو همکار صاحب، که تاسو راته وایئ چې په ژوند کې مو چا تاسو ډیر ښه پخلی کړی دی، هم ډیر ښه خواړه تاسو لپاره چمتو کړي دي؟ مونږ ته د وړو مور ډیر ښه خواړه چمتو کوي. ډیر ښه. مصاله هم پکې اچوي، ګشنی چې هغه دڼیا چې ورته وایي، دڼیا هم پکې ګډوي، خصوصا تور مرچ او اوږه، دا ډیر په پخلي کې ډیر رول لري. مالګه باید نه زیاته شي نه کمه، په مناسب او ډول باندې باید اوسي. غوړي باید ډیر زیات وانه چو، ځکه غوړي داسې غوړي نه دي نن سبا دا وګوري وی چې هغه یو های کو زما وی چې چشوا هغه بریامو او چې مو یو لویا امپراتوری لرله، اوس خو هغه نشته. آیا د نباتي غوړو لامل خو نه دی؟ پخوا خو خلکو زیړ غوړي خوړل، دوا غوړي، اوس خو دا غوړي دي، خدای دې ښه کړو. بلو هم داسې ده. نو یقینا هغه غوړي چې موږ په خپل خپرونه کې استعمالوو، یقینا چې ډیر صحي غوړي دي او زموږ ستاسو صحت لپاره ډیر زیات ګټې لري. نو همکار صاحب، که تاسو راته وایئ چې ستاسو د خپلې د میرمن د خواړه پخول ډیر زیات خوښېږي، که هغې د ستاسو شاعري ډیر زیاتې خوښېږي، ډیر زیات ورته علاقه لري؟ زه ستاسو د دې خبرې په ځواب کې یو فارسي یو مطلب ډالۍ کوم. قورمه کچالو برادر، پیاوې شلغم بچی ماما، کیچڑی قروت نواسا. نسبت وفات پلاو خان پدر چلاو خان معاصل سنف چارم فاکولتی سرای کچالو فروشی به اطلاع دوستان و گشنگان رسانیده می شود
که جنازه مرحوم پلاو از غوری بانجان بتا گرفته شده و به شکم آدم خان دفن میگرده. خب اوست ده شایری ندیم اگه سه مطلب آخونه سنگه اوست ده استاس خوکی مطلب داده چه زپ پخلی که دوم را دغه نلرم اما اغا خوندور خواره چی پخوله که را تا خوند را که کنه نو بیدیر پا شوق او پا مینه خورم. یقینا تاسو مخکې هم یادونه وکوله چې ستاسو میرمن ډیر ښه پخلی کوي، حتما خوښېږم. د دې تر څنګ بیا د هغې ستاسو شاعري خوښېږي کنه؟ هو، ولې نه؟ زما شاعري، زما الفاظ، زما خبرې، زما مرکه، زما ګپ شپ د هغې ډېر خوښېږي. ډېر ښه. نو اوس به راته وایي چې په ورځ کې څو ځلې هغې ته شعر او شاعري کوي او شعرونه ورته وایي؟ زه شپه ورځ یو تکه جذبه جذبه احساس احساس یم، د سر نه تر پښو پورې. چې کله ماشوم سره مخ شم ورته وایم پاپې دې راوچتې کړه، چا چې باندې چکې چکې کړه، وړې وړې خبرې کړه، غمونه رانه لرې کړه، غمونه رانه لرې کړه، کړلو بېدا قلم سره کتاب معلم سره کتاب معلم، نور هیڅ مکوه ورکې کړه، پاپې دې راوچتې کړه، چاچې باندې چکې چکې کړه، وړې وړې خبرې کړه، غمونه رانه لرې کړه، غمونه رانه لرې کړه. نو اوس به راته اشمت وایي چې څنګه د همکار صاحب شاعري دې خوښه سوه کنه؟ او ډېر مې خوښه شوم. یقینا چې د همکار صاحب شاعري خو ماشاءالله ډېره ښه روانه ده، نو حتما ستا لپاره به هم یو شعر وایي. څنګه همکار صاحب، د زموږ ګران همکار اشمت لپاره کوم څه شعر لري کنه؟ حشمتا ایز منگا خوش قسمتا، او منگا خوخرا لعادتا، او چپا منگ اخرا ای حشمتا، پا منگ اخرا پا منگ اخرا چا حشمتا، تلگیای تپخلیکلی، او تیو خکلی گلالی، تز منگا یو خاغلی بریالی، ای حشمتا ای حشمتا ای حشمتا. او اس پسر کم کارونه دی روان دی خدی کنا؟ تر اوس خصام کم کارم شروع کرن دی ده خاطر چا زما طول فکر شاعری طرف ته دی. دی خ یقینا نو ماشاءالله دی خایسه شاعری ده. نو اشوا سنگ شیر دی خوخ کنا ستاله پر چی ویلی فکر کوم چې شاید تاته به مثبت انرژي درکړي وي تر څو موږ لپاره نور هم ښه پخلی وکړي او ښایسته سلات موږ ته تیار کړي. سلات خو ورته ډېر ښایسته جوړوم دې د خاطر چې ماته شعر هم وویل او زه هم ورته ډېر یو ښایسته سلات ورته جوړوم. نو همکار صاحب، که تاسو راته وایي چې ماشومتوب مو له کوم ځای څخه پیل کړی ده، هلته دغه د خوړو دود دستور څه ډول و، کوم خواړه مو په یاد پاتې که موږ ته یې لږ څه ووایي؟ د ماشوموالي په هکله درته ووایم چې زه کوچنی وم، په دویم صنف کې وم، زموږ مکتب ته د پوهنې مدیر راغلی و، د ننګرهار نه زموږ سیمې ته راغلی و، او زه د مکتب ادارې زه وګمارلم چې هغه ته شعر ووایم. ما ورته وویل محترمه نیکرداره په خیر راغلې، انتظار ستا لپاره په خیر راغلې، غټ واړه یو راټول شوي په دې ځای کې، عزتمند باوقاره په خیر راغلې. بیا چې زه لسم صنف ته ورسېدم بیا ما شاعري شروع کړه. لومړی شعر ما وویل چې عشق زما پوهنه زده کړه، او مکتب دی چې وجدان مې پرې ساتلی، مهذب دی زده کړه ده زما لیلا، او زه مجنون یم بې له زده کړې نه، همیش په ځیګر خون یم، دا خو ځکه چې انسان یم حیوان نه یم، بې له زده کړې نه حیوان یم انسان نه یم. خو بیا بالاخره چې شاعري مې پختګۍ ته ورسېده، د پختګۍ دغه ته ورسېده مرحلې ته ستا خبره، نو بیا ما طنزیه شاعري شروع کړه. مختلف سندرې مې په شاعري کې راوه، لکه اوس وګوره وایي لاړ شه پېښور ته که مې ستور مال، وایي لاړ شه منډۍ ته به ټینګر ماته راوړه، تازه تازه مولې او ټماټر ماته راوړه. څنګه مو غوښتل چې باید تاسو شاعري ته مخه وکوئ، او اول شعر تاسو ویلي چې په مکتب کې مو پیل وکړ، او د دې تر څنګ راته وایي چې په څو ژبو باندې مو شاعري کړې ده؟ هو، په درې ژبو څلور ژبو ما شاعري کړې ده. دا شاعري چې ده کنه، دا د زړونو نه پاڅېږي او په زړونو کې ننوځي، نو په دې اساس باندې ما شاعري باندې پیل وکړو.
او زه په مختلفو ژبو شعر وایم. آی لایک مای اون پرنانسیشن کلاس، یو ټیک ان ٹرسٹ ویت کنورسیشن کلاس، دس از ا بیٹر وے ٹو گیٹنگ نالج، دس از فار ایوری ون آف اس کالج، اٹ از دی ون او ہو اٹ از دی ون کنگریچولیشن کلاس، یو ٹیک ان ٹرسٹ ویت کنورسیشن کلاس. دا زما انگلیسی شعر استاده. فارسی شعر: رفتن به مدرسه و دبستانم آرزوست، آموختن به دست معلمانم آرزوست، تعلیم دین در همه مضمونه ها نیکوست، تعلیم دین و قرأت قرآنم آرزوست. ازرگی شعر می ماید؟ ازرگی شعر به موی خو یا صدقی ورست دا چه اسبه گرو چه اشمت کم کرونه تر سر کرد اشمت کرد توی دقیقه مونگا تاس باید کوشی چه مونگا تر خلات هم سر دول دا اشمت ننی تهروی زکا چه اسنم دیره کسان کل چه بکور که بلو سلا جوروی نو تبان پا مغیوه تر قبان دی سلا جوروی نوز دی هم آقای دا کسان چه زمونگا اخبارونه گوری لکس پا دقا سر زمونگا اخبارونه تر پای پرو گوری تر سو پوشی چه نور کم کم سالاتون دوی تهرول سی کور کی او د دې سکرین له طریقې د دوی هم زده کی نو اشمت کو سره توي. بله، چون تمام فکر او شما د اسونو شاعری بود هم را کوم کله بود باید ما چی کنم. خو حالا پس شروع میکنم به کار. خود تخم میده کردیم، یک دانه تخم به تقریبا به 8 سلایس میکنیم و ایر توتا دوتا میکنیم و در پیاز که میده کردیم به شکل نخوتی. بیرخه نو اشمت ز ال تګورم چې د بادرنګ او رومیان چې دی ټوټه کړل نو هغه دی بیلی خدي. آیا دا به ورسته پکې چوي که څنګه؟ نه، ایره امرای سالات مکس نه میکنیم، ایره علایده می مگذاریم در قاب. بعد از می سالات را که آماده ساختیم که در داخل از پیاز مندازیم و تخم مندازیم و دیگر از چپس که آوردیم از این علاوه میکنیم و اقتدارش به خاطر دیزاینش میمانیم و دیگه شد داخل از این علاوه میکنیم و ماینوز بالاش مندازیم. بخیر، نو پیاز تو رو سپوری وارد کردی دی کنه؟ پیاز بله میده کردیم و حالا ما نوبت میرسه بر چپس. خب حالا باید چپس که مو یکان دانش که میده صورت داخل از یلوه میکنیم و یکان دانش که درست است اوش باید جدا کنیم که در قاب ضرورت داریم. بله، نوز به هم راو گرزی و گزارگی شیر تا دا چه گزارگی شیر با مسرقم ویلی وی اوز به واو رو چه سنگه ده؟ بلکل دیر اخکولی خبر دیو کرده آغلی آغلی کربا یا کربانی و چی متعلمین موگا استودی مو کالو قویه، ما هم قویم اما او از مو کالو قویه، ما اون رو نام نخشیم علی از کجا آمده سامونیم این رو ولیکن قومو کالو قویه. با عینکا کتاب توخ مکنه نامو بینه، با عینکا بر از مو دیدو کالو قویه، در وقت درس ما رو بخنده کدو نامو بلا، ما که خنده مونیم در قهر شدو کالو قویه. نومی و گلمولویا تخلصی و همکار در درس ضعیفه اما در خوردو کلو قویه. در خوردن بسیار قوی است. آشپز محترم زود زود تیار کو تخما را بزنیم بخوریم. خوب اشتهای ما آمده همیاره. ولی نه حتما همکار سیب نو اشمت حتما زر در مونگو تاست سالا تیروی او پخیر سر دا سالا تا با هم مصابی چو اوز با تاست راتوی چه یقینا تاست خوش شایر است کتابونا با هم لیکی اخپل شیر شایری بمو نشرات بمو دیر لکس اخپل زیاد کردی نو اوز کراتوی چه سو جلد کتابونا مشتا کم کم کتابونا مو لیکلی دی. سی جانی دیر خیست پختن دی وکړه دیر از یاد تمنا کتابونه تاسو به هم جواب راکړي. زما کتابونه ما تالیف کړی دي، یعنی په خپل قلم مې لیکلي دي او ځینې کتابونه ما ژباړلې دي. د ټول شمیر به شلو ته رسیږي. ابل ورځ مې یو ژباړنه یو کتاب مې ژباړلی و هغه د چا پر راووت. دلدار زما قلم دی، جانان زما کتاب، قلم زما سنم دی، دیر ګران زما کتاب. بیخه یقینا چې کتاب خو د انسان تر ټولو ډیر ښه ملګری دی او همیشه موږ تاسو باید هڅه وکړو چې کتابونه ولولو ځکه چې یوازې همدا کتاب دی چې موږ تاسو نیکې لارې ته هدایت کوي او تل موږ سره اوسیږي. Thank you.
تاسو ډیر ولایت ته تللی نهستې او هلته خواړه هم بیلا بیل دي. د کوم ولایت خواړه مو بیا ډیر زیات خوښسوي دي؟ تاشقرغان، سمنګان. سمنګان د تاشقرغان چې دی که نه دا مربوط سمنګان پورې دی. یعنی هغلته چې زما کوچنیوالی هم تیر شوی دی او هغلته خواړه ډېر په زړه پورې او ډېر خوندور خواړه خلکو هغه ښځینه په تنور باندې ډېره بهترینه ډوډۍ پخوله، حتی سمنک به هغوی جوړولو او ډېر ښکلي خواړه خوندور خواړه مختلف بیلابیل خواړه هغوی تیارول او ډېر خوندور و چې سړی به ګوتې ورسره خوړل. څنګه تاسو بیا لاس هم سلامت وته که نه؟ که تاسو هم سره خوړلی وي؟ زه خو بد شوم، هغه ډېر احتیاط کوم. اوس به هم اوس خپل هغه شعر ماته وایي چې د بایسکل په هکله ده. بایسکل شعر نه تېره شه. ډېر ښه. نو هر هغه څه چې ستاسو په یاد وي نو زه به دا کتابچه راواخلم. فرمایې د دې نه به یو شعر تاسو ته ووایم. سمه ده؟ ډېر مننه کوم موسی جانې، ته ډېر د قدر وړ یې. ښځه مینه ده، ښکلا ده، ښځه پت، ښځه حیا ده، ښځه مور ده، ښځه خور ده، ښځه لور ده، ښځه نیا ده. سمه ده؟ له تا مننه کوم خورې. داسې حالت راغلی دی موږ بې ګناه مړه کېږو، سبا بېګا مړه کېږو. موږ دا پوښتنه کوو په څه خطا مړه کېږو، په څه خطا مړه کېږو؟ زموږ وینه ولې دومره ارزانه شوله؟ زموږ مړینه ولې دومره پریمانه شوله؟ او هم له اشنا مړه کېږو، له نااشنا مړه کېږو، هم مخامخ لګېږو او هم پټ له شا مړه کېږو. همکار صاحب، ستاسو یو طنزیه شعر نشته که اوس چېر په دغه وخت کې؟ زه شاعر سړی یم، زه ټیپر نه یم، غم کې د ولس یم، ټماټر نه یم. او کړسو کړوسو ګړزو ګړوزو درزو دروز، نن سبا روان ترې بې خبر نه یم. او ګرده ولایات مې په خطر کې دي، نر یم زه یې ساتم دختر نه یم. نر یم زه یې ساتم دختر نه یم. زه په ټوکو ټوکو کې خبرې کړم، زه په ټوکو ټوکو کې خبرې کړم، زه د سترګو خط و خال شاعر نه یم. او ته کوه جنګونه او زه سوله کړم، هر محال ملګری زه د شر نه یم. او زه کله یو چاته باټینګر وایم، زغرده ورته وایم باټینګر نه یم. او زه یمه په سوله ته په شخړه کې، زه یمه په سوله ته په شخړه کې. او زه یو مسلمان یم، څه کافر نه یم. او سوله سوله وایم، سولی چیرې یې؟ سوله سوله وایم، سولی ته څوک یې؟ زه اوسی احمدزی. اوسی احمدزی؟ ما ویل که ته سوله. سوله خو یم، د دې تر څنګ نوم یې اوسی احمدزی ده. سوله سوله وایم، ای حسی احمدزی، او لاس راکړه چې جنگ کې یم، بهر نه یم. ماشاءالله ډېر ښایسته ده. نو لاس به اوس خوړو ته ورکړو چې خواړه تیار شوي دي. او خواړه خو تیاره ده، خو زه دې ته انتظار یم چې ته ما ته یو ښکلی شعر ووایې، بس خواړه درکوم. داسې خو ما ته نه درکوم. دلدار زما قلم دی، جانان زما کتاب دی، قلم زما سنم دی، ډېر ګران زما کتاب دی، دلدار زما قلم. ای ځوان احمد، څه شی؟ حشمت. ای ځوان حشمت جانه، خوړل راته تیار کړه، خوړل راته تیار کړه چې وخورو په مینه. او دا خواړه درته تیار دی، ماشاءالله ماشاءالله. ډېر شوق سره نن تاسو ته دا پخلی او دا سلات تیار کړی ده، او هیله ده چې ستاسو هم خوښ سي. نو همکار صاحب، که چیرې تاسو تیار سئ نو باید د دې خوند وګورئ چې خوند یې څه ډول دی. آه
زبردست. ډیر زیاته مننه. نو دوستانو دا وه د نن ماښام د پخلي خپرونه چې تاسو ته مو وړاندې کړه. تر بیا چې ستاسو درنو حضور ته حاضرېږم، په لویو بخښونکو خدای سپارم. خدای پامان. همیشه موږ په خپل دعاګانو کې یاد ساتئ.